ويو كسرتا واتس اب باني يو خبر را لګره چې دا حدیث کې راځي چې دا به صحیح یو کني زه یعنی زم چې لو د دې زمانی لو فتنه هغه د سوشل میډیا ده دې زمنګ دین تم نقصان را ورسو دنیا تم او فائدہ پکیم ده او ظاهری سرسری نظر چې بوا چې نقصان د فائدې نه زیات ها بعضو خلکو په نسبت بعضو خلکو په نسبت فائدې ډېرې ده خو د عامو خلکو دپاره په کې نقصان هم ښه کافي حده پورې شتي زه د فایدو نه منکر نه یم خو نقصان کافي حده پورې دی او زه د پښتنو باره کې دا وایم خفه کېږو به نه چې پښتنو ته نقصان ډېر اخیستی فایده به یې ته ډېره نه یې اخیستي زموږ پښتانه چې سوشل میډیا ګوري څه دپاره ګوري یعنی څه تعلیمي معیار پرې اوچتوي څه د دین د نشر کولو دپاره ډېر لږ به وي قوم ته څه فایده مند څه پکې ورکوي پیغام نه زمونږ ما تاسو ته مخکې ورځو کې وویل که نه چې په سوشل میډیا باندې زمونږ مشهور خلک چې کوم دي هغه یا لیونی دي یا ډمان دي یا بیماران دي او څه څه نه یعنې څه به ووایم زه اوس که دا ټکې ووایو سخت به وي خو زه څه څه عجیبه خلک به زمونږ هغه زمونږ د قوم ترجمانی کوي یو سړی به لیکې په سوشل میډیا خبرو چل به ورنه ورځي دا خلکو مشهور کړی هغه په علماو مې اعتراض کوي هغه په سیاستدارانو مې اعتراض کوي هغه په ډاکټرانو هم کوي هغه په انجینیرانو هم کوي پښتنو خبره د کافر زوی یعنی په هر څه دی پوهېږي په هر څه او تعجب به ده وکړي تعجب به دې وکړي چې دې سړي ته 2000-3000 کسان نه شي د دې نه زموږ د قوم د حالاتو پته لګي اندازه ولا وکړه چې موږ کم ځیکي یو یعنی یو سړی لګیا دی لیونی دی لیونی په بد حال دی بیمار دی او هغه سره خلک لګیا دی خبرې اترې کوي دا ویډیو په ملیونونو خلک ګوري تر دې نه اندازه ولګوئ چې دا قوم په کم ځیکي دی د ډم ویډیو درو مسلمان تنګول او په دا ویډیو چلیږي دا زموږ د قوم هغه د معیار پته تې لګي چې موږ به کم ځیکي یو بل ته کنځلې په یو بل پسې بدې ردې سوشل میډیا نو زموږ پښتنو ته تاوان ډېر دی په نسبت ته فایدې دا په کار چې موږ به ښه صحیح طریقې سره استعمال کړو او موږ ته فایده ولو دنیاوي او که هغه دا دیني فایده یو نقصان په کې دا دی چې د دین په نوم چې چا څه نشر کړو د دین په نوم چې چا څه نشر کړو موږ یې ګورو او موږ یې فالو کوو موږ یې مطابعه کوو او دا ناروا ده تحقیق پکار دی چې رسید یو څه نه وي ده ته اوس دا میسیج راغلی دی چې حدیث کې داسې راځي چې کله یو بنده خپل رب ته لاسونه اوچت کړي اسمان ته رب ته دی ګناهګاري ګناهګاري نو دی وایي چې یا رب ای زما ربه نو ملائک ته د ده آواز بند کړي چې بره نه رسي وایي بیا دی وایي چې یا رب نو ملائک د ده د آواز بند کړي نو دی بیا وایي چې یا رب نو الله دا ملائک ولا آواز بند کړي وایي په څلورم پیر بیا وایي نو الله وایي چې تاسو به د کوم وخته پورې زما د بنده د آواز بندوئ او بیا وایي الله وایي چې لبیک عبدي لبیک عبدي بنده زه حاضر یم نو داسې څه شتي جواب داسې یو حدیث هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت شي بلکې د سوچ خبره ده که موږ لږ عقل استعمال کړو ملائک څنګه د بنده آواز بندی او د ملائکو ته پته لري چې الله ته خو پټم معلومه ده او ښکاره معلومه یعنی ملائکو کې دا طاقت شتي چې یو آواز بند کړي او الله ته ولرسي
ها الله خو پار سے پوہ ہے دیکھا نا نو چی دوی تی دا آواز بن کنو والعیاذ باللہ اللہ خو بے باگ آواز پوہ نشو خبر غلط ہے بلکہ قرآن کی دعاگاری دا مومنانو چی ذکر شوی دی نو ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان او بدي طریقے سر دعا گئے نو چی کم سڑے اللہ تدی سے آواز کی چی یا رب اے زما رب دا خود اللہ دیر وقت نو ملائکو کی دا طاقت کم زکی دے چی دا آواز بر کی نو دا خبر چیر دا سدا بے دلیل دا بے سند دا